سلامونه علیکم هدی ټول افغانانو پښتنو خوندورو ته افغانانو ورونه ویډیو ماته چاره ولې ګره او تاسو مونږ ته دې قسم مال غلو ویډیو دروانه ګورم د پاکستانی چنل دا چې خپل پاکستان وزیران خپل د سنا ملت دغه وای چې مونږ په افغانستان کې جهاد افغانستان د پای پاکستانو او مونږ د افغانستان پنځمه صوبه جوړول دي د پاره باقیده پیسې مخوي په 1900 راته کې دا ویډیو دروانه ګورم او خبرم در کوم او بل دا خبرم کوي چې مونږ کم جنگ چې ورس په خلاف باندې امریکایانو په افغانستان کې وکړو نو دای د ویتنام بدله وایغستا نو دای جهادي افغانستان د پای پاکستان او جهادي افغانستان د پای امریکا یعنی دا د دبليو رو کې توضیح نه ومه ګوره افغانانو ورنو مونږ د جهاد نه منکر نه یو چې د جهاد نه څوک منکري کې د قران نه منکري کې دا باید خلک چې شخصي مفادات دي د جهاد په نوم باندې دلته په دې وطن کې ټیکاداری وکړه او دغه جهاد نوم استعمال کړو ځان نه سرمایدار کړو او دونه د بلډینګونو او د باډي ګاټانو د دشتو خاوندان شو هغه ته زور ورکړي عام مجاهد ته زما په ویډیو باندې زور نه ورځي او نه عام طالب ته ورځي زور که زما په خبره باندې ټول افغانان پوهیږي زه به تاسو سره یو وعده کوم چې زه به درته یوه خبره دروغ نه وایم که زما یوه خبره دروغ وه که ژوندې وم ما ته وایي چې تون نالتي پاچا پتا وانی او که چېرته مړم په خبر باندې مې میته دی که تاسو اجازه ته چې زما یوه خبره به دروغ نه زما مبارزه د اسلام دپاره زما مبارزه به د افغانستان دپاره د دې درې رنګه بیرغ دپاره بی او د دې خپل آینده نسل دپاره چې مونږ بیا د دې کې استعمال شو ګورې افغانان ورو ښکاره خبره دا ده چې مونږ په روسانو ته شکست ورکړو روسیه د دنیا سوپر پاور وه نمبر ون وو لکه د دې دنیا سوپر پاور هسه خو الله دی په سر باندې هغه مونږ ماته کړه مګر امریکا هم سوپر پاور کړه چا ته ګټه لاړه خو ښکاره خبره امریکا سوپر پاور شوه بلم پاکستان چې زمونږ یو ډیر کمزور په نظامی لحاظ په هر شي باندې کمزور هېواد و هغه هم دلته راغلو سه مهربانه د هغې د مفاداتو جنګ په افغانستان کې وکړو هغه هم د ایټم بم خاوند کړو هغه هم د موټروی خاوند کړو هم د یفسوله یا د شپاړسم ډوله تیارو خاوند کړو پاکستان پکې پیدا کړو افغانستان پکې تباه شو امریکا پکې نمبر ون سوپر پاور شوه مونږ پکې تباه او برباد شو نو د دې دپاره زما ویډیوګانې دي دا ویډیو په اردو کې ده د دې ترجمه هم درته کومه چې تاسو وګورئ چې دا د خپلې خولې نه د پاکستان د سنا مجلس چې په حال یو پاره وزیر دی داسې نورم د ویډیوګانې دي او دوه وړې وړې هغه دروانې ګورم ما سره اوسئ دا ویډیو تاسو ټولو وګورئ او قضاوت په تاسو پرېږدم چې جهاد زه کوم یا نور د مبارزین کوي که هغه خلکو چې وطن یې وران کړی بیا قضاوت هم په تاسو پرېږدم دا ویډیو وګورئ را سره اوسئ په تفصیل سره به خبرې کوم چې دا څه وایي تاسو ترجمه کوم په اردو کې افغان جو بڑے بڑے لیڈر ہیں وہ ہمیں کہتے ہیں جی کہ آپ ہمیں پاکستان کا پانچواں صوبہ بنانا چاہتے تھے یہ بات ان کی صحیح ہے یہ صحیح ہے ہماری جو اس وقت کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ تھی جنرل ضیاء کے زمانے مجھے یاد ہے میری خود بات ہوئی تھی میں مسلم کا ایڈیٹر تھا غلام اسحاق خان صاحب کے ساتھ اور بات ہو رہی تھی کہ بجٹ کی میں نے کہا کہ بجٹ کیسے چل رہا ہے خان صاحب 84 کی بات ہے غالباً انہوں نے کہا آپ بڑی مصروف ہوں تو اب تو یہ پانچوں صوبوں کے بنانے میں کہ پانچواں کون سا صوبہ ہے کہتے ہیں افغانستان بھی تو ہماری ذمہ داری ہے نا اچھا اور پھر میری ایک اور ڈی جی آئی ایس آئی سے بات ہوئی تھی جنرل حمید گل صاحب سے تو ان سے بھی بات ہوئی تھی میں کہا یہ بڑا اچھا منادر موقع ہے کہ ہم یہ بارڈر جو ہے ڈیورنڈ لائن اس کو ہم تسلیم کر لیں ایز انٹرنیشنل بارڈر کہتے یار ہمارا بارڈر تو وہ ہوگا آمود ریا آکسس ریور وہ جو افغانستان اور سوویت یونین تو اس وقت ہمارا خیال یہ ڈیل کر لیں گے سوویت یونین کا انہوں نے بدلہ لینا تھا ویتنام کا جو لے لیا ہے سوویت یونین کو رگڑا ملا ہے تصور ہے افغانان اور چہ دیکھ پلا ہوئی چہ پنور لسا و سلور اتیا کی چہ دب ابر کارمل حکومت پا افغانستان کی وی ما خپل یو جنرال تو ویلی چې دا بجٹ یعنی بودیجه دا کال داری دی سلور سبو دو پار اعلان کاغی وقتی پاکستان سلور سبی و سپینزه سبی شوی وی ما تا ویلی چه سلور سبی نیو پینزه ویوا یو افغانستان بزا منگ سبا دا اغی دا پارا منگ بجٹ اغی دا پارا منگ دا غی خیدی پیسی خید اغی دا پارا منگ نو استاسی دی خودی پاک پوی کی دا دا دیار لسا و درش پیتم نور لسا و سلور اتیا خبر دا او بیا وی پا خپل دی اقرار کئی چه منگ دا افغانستان دا پینزم سبا جوڑا ولا دا دا منگ دا غو دا دا منگ پروگرامو بل په اردو کې دا خبره کوي چې ما ورته وایي چې دا ډرونین دا معامله چې دا امضا کا په دې لیډرانو والې دا جهاد ټیکداران نه دي په دې امضا کا چې دا معامله خو ماته وایي چې ډرونین اوس تیریگا اوس به موږ د روسیې د بارډر پورې ځو مخکې موږ دا موږ بیس دا ډرونین مونلین په کښته دی نه دا موږ ټول خپل وطن دی افغانستان زموږ شو د پاکستان شو نه او بل دا خبره هم دا په دې خبرو کې کوي چې امریکای خپل بدل د روس نه په افغانستان کې واغستو چې څنګه په ویتنام کې روسانو شکست ور کړو امریکای ته بدل دلته واغستو نو افغانانو ورونو بیا دې خدای تاسو پوه کی دغه د پاکستان استخباراتي دغه د پاکستان دغه دی چې د جهاد افغانستان د پای پاکستان شو
او دا د کوپر دی اسلام جنگ نه دا دو روس او د امریکای جنگو مینس کې منګه وروره چکړی کو اوس ته تاسو اوس ته خدای تاسو وخیر کی بل ویډیو درمانی ګورم افغانان ورونو چې منګه همیشه دا خبره کو چې د افغانستان په جهاد کې پاکستان اف 16 شپاره سم ډول ته ری واغسی اټم بم جوړ کو موټر وای جوړ کړی زمنګ باید لیډران به دا خبره کوي تاسو به انټروین اوریدل هغه به دا خبره کوله چې دا افغانستان په جنگ کې پاکستان نقصان کړي نو اوس پاسه په خپل د پاکستان دی او جنرال د آی اس ای کې چې کار کو جنرال عامر چې د ثوابي دی په پښتو ژبه باندې دا دغه دی دا تاسو ووري او بیا قضاوت تاسو پریږدم به بل اخر کې تاسو بل ویډیو ده د تخې مده او ساتکه شیخ القرآن په خپل خلق بوتلو لخر بوتلو جهاد د پاره د افغانستان جهاد اشاعت کړي دي او د افغانستان چې کوم جهاد وو چپاغی کی یو امریکی فوجی نو راغلے ٹور ار سمون پخپلا کول پاکستان چیغی پاکستان لا ایف 16 جیازونا ورکڑ داغی نتیجہ کی داغی پر نتیجہ کی دا پاکستان ایٹمی پروگرام پورے شو داغی پر نتیجہ کی پاکستان دا گھیراؤن دا حصار نوو دا داغی پر نتیجہ کی پاکستان دشمن انڈیا دا افغانستان نا رخ شو داغی پر نتیجہ کی اگر روس چی پاکستان ماتو پخپلا مات شو داغی پر افغانستان پدا کی یو امریکانے نو دا جنگ منگ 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 پا مخ کیوڑو او دا دی جنگ پا نتیجہ کی منگ شپاڑا سا دولا تیاری واغا سی ٹمبم ہم جوڑ کو او انڈیا تا اندل تا شکست ور کو نو بے سنگا دا کپر دی اسلام جنگو خود زدہ تاویم چی دا جہاد افغانستان دی پای پاکستان دا خود سبوشو پا پختو تا سی واری دا بل جالی جہاد وطا منگ نویو جالی جہاد وطا امدقا دا پاکستان آئیسائی وزیران او دغه د پاکستان غټ غټ خلک په اسمبلی کې وای او دا وای چې دا میډیم امریکن جهادو نو که باور نه راځي دا ویډیو ګوري دا د خواجه اسب د پاکستان وزیر خارجه تیر شوی دی په اسمبلی کې دا تفریدی د خوري د خبر اوري بیا جنگ هماری چار دیواری کے اندر اس لیے آئی کہ ہم نے ایک جعلی جہاد لڑا وہ امریکن میڈ ان امریکا جہاد تھا جو ہم نے لڑا امریکہ کے مفادات کے تحفظ کے لیے جہاد لڑا اور جہادی بنائے اس کے بعد 9/11 کے بعد پھر ہم نے وہی غلطی کی اور آج اس غلطی کا اس تباہی کا جو ملبہ ہے اس کو صاف کر رہے ہیں وامریدہ افغانان ورنو چھ دے خپلا ہوئی چھ ہم نے میڈم امریکن جہاد لڑاتا ادھر اس کا دا خبر زکوم یا وہ خبرہ ما پسی ہم دا کہا دیتا دا مجاہد بنم دیا دا بل بنم ماتا ہوئی تسر جہاد خلافی تو رو را مجاہدون دا توہین کے مگر ہم دیتے ستر کی ملے دی دومره غیرت پکې نشته چې دې ته جواب ورکړي چې دا څه وې خو دې په خلاف یو خبره نشي کولای ځکه نشي کولای چې دا دې باداران تیر شوي دا چې کله د افغانستان د داوود خان په وخت کې تلو یو خیرن واسکټو یو خیرن پکولیو هلته چې لاړ هلته یو تورور پیجاروی ورکړي ډاکسن یې ورکړي پیسې ورکړي کورونه ورک مارکیټونه شو حساب کتاب شو باډي ګاټان شو د افغانستان لپاره دا جهاد کړی نه اوس نور قضاوت په تاسو پرې نن زه د خلینو مې ډیر شي نه ودی او دلته به معنا خلک خپه کیږي تاسو ته مې دا قضاوت پرې خودو او په حقیقت مې ته یو ویډیو او خودا چې دا د کوپر د اسلام جنگ نه دی په ثبوت باندې مې دا خودا دا مې ته ویلي چې پاکستان په کیسمره تر کې کړو پاکستان د افغانستان څخه جوړول او دا ټول خبر به دی کې وی نور دې الله تاسو پويږي کې پويږي پوي شي کنه پويږي به مت لارې تکبیر او الله اکبر کوم مخکمه د ما وی چې ډیر تکړه سي چې هغه وای چې تکبیر دې الله اکبر نو بس خدای دې تاسو پوي کی چې زمکه مو پیژنه او اسمانه مو پیژنه چا کی کتون خبر چې شه دي دا ویډیو مخکې شیر کړي د خپل ځوانانو ته او د خپل آینده نسل ته دغه ویډیو غانې خوي کما یو خبره سل کال پسم دروغ و نو په ما باندې بیان حالت وي په لاس پرم دا ویډیو مخکې شیر کړي.